خبرونو سرټکی. د اسلامي حزب او افغان حکومت د سولې هوکړې د پلي کېدو په تړاو د اجرایي ضمانت نشتون. د ټاکنیزو کمیسیونونو د غوراوي کمیټې د چارو د پیل په اړه د ولسمشر غني امر، او د هرات په تکرت ښار کې د چاودنې او ډله ییز برید له امله د 12 تن وژل کېدل. سلامونه پرزوینه، نن شنبه د تل دریم او د روانې زیږدیزې میاشتې 24 نیټه ده. پام وکړئ د هیواد او نړۍ مهم خبرو ته. د سولې عالي شورا وایي که له اسلامي حزب سره د افغان حکومت د سولې هوکړه لیک مواد نقص شي، دغه هوکړه به خپل اعتبار له لاسه ورکړي. خو د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ اسلامي حزب وایي له دې سره سره چې اسلامي حزب به د دې هوکړې په موادو عمل وکړي، خو که نقص شي دغه حزب د جګړې دوام د هیواد په ګټه نه بولي او د حکومت پر وړاندې به خپلو فعالیتونو ته په سیاسي او سوله ییز ډول دوام ورکړي. دغه خبرې په داسې حال کې څرګندېږي چې له اسلامي حزب سره د افغان حکومت د سولې په هوکړه لیک کې هیڅ اجرایوي ضمانت شتون نه لري. افغان حکومت او د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ اسلامي حزب تر څو میاشتو خبرو وروسته دوه ورځې وړاندې د سولې هوکړه لاسلیک کړه، خو په دې هوکړه کې د هغه د پلي کېدو لپاره هیڅ ډول اجرایي ضمانت نه دی لیکل شوی. د سولې عالي شورا ډاډ ورکوي چې افغان حکومت او اسلامي حزب به په خپلو کړو ژمنو عمل وکړي، خو که دغه هوکړه د یوه اړخ لخوا نقص شي نو خپل اعتبار به له لاسه ورکړي. حالت به میان میایه کې یرجع الى اصله میشه، یعنی به حالت اصلی برمیگرده، یعنی حالت صلح و حالت توافق به صلح این حالت برمیگرده به حالت اولی خود که امو حالت جنگی بود بین هر دو طرف. په ورته وخت کې اسلامي حزب هم وایي چې په خپلې کړې ژمنې به ولاړ پاتې شي، او که د احتمال په صورت کې دغه هوکړه نقص شي نو دوی به د حکومت پر وړاندې خپل فعالیت په سوله ییز ډول او له سیاسي لارې پر مخ بوزي. حزب اسلامی افغانستان تصمیم قاطع بری دارد که تداوم جنگ در افغانستان به نفع ملت افغانستان نیست، بلکه افغانیزه شدن یک جنگ است که ما به هیچ صورت خواهش از رو نداشتیم و نداریم. بنابراین هر نوع فعالیتی را که حزب اسلامی در آینده انجام خواهد داد از مجرای قانونی و مسالمت آمیز و سیاسی خواهد. خو پختنه داده چې ولې په دې هوکړه کې اجرایي ضمانت نه دی لیکل شوی. ای خو به مو حسن نیت که وجود داشت بین هر دو طرف به خاطر رسیدن به یک توافق برای هدف صلح و تحکیم پروسه صلح در کشور و آوردن یک امنیت، این توافقات اکتفا به همین میکنه که تعهد است. بزرگترین تضمینه فشار میدانیم که مردم به طرف او جانب اعمال خان کرد که میدانند که در مقابل تعهدنامه از اخلاص کافی کار نمیگیره. که از هم اسلامی حزب سره د سولې شبه هوکړه له هرکلی او مخالفت سره مخ شوي، خو دا چې دواړه لوري به په کړو ژمنو عمل وکړي او کنه وروسته به روښانه شي. ولسمشر امر کړی څو د ټاکنیزو کمیسیونونو د غوراوي کمیټې غړي ډېر ژر خپلې چارې بیا ځلې پیل کړي. د ولسمشر د ویان مرستیال زیاتوي په دې کمیټه کې د ګډون غوښتونکو بنسټونو د نوم لیکنې پروسه تر نن ماښام پورې وروستۍ شوې، او د دې کمیټې د چارو د پیل لپاره ټول لومړني پروګرامونه ترسره شوي. تر دو کلونو ستونزو وروسته اوس ولسمشر هوکړه کړې چې د غوراوي کمیټه ژر تر ژره په کار پیل وکړي. از طرف اداره امور به تمام نهادهایی که به حیث عضو کمیته گزینش هست مکتوب فرستاده شده، نمایندهایشان معرفی میکنه. کمیته گزینش فورا کار خودش شروع میکنه. نوموړی زیاتوي چې اوس ټاکنیز نظام نور له ستونزو وتلی دی. ولسمشر کورنیو چارو وزارت ته امر کړی څو د ټاکنو پر مهال د ټاکنیزو حوزو امنیت وساتي. وزارت داخله مسئولیت بررسی امنیت حوزه های انتخاباتی رو داره که در کجاها امنیت و در چه سطح باید گرفته شود تا انتخابات
په شکل خوبش برگزار شوه. د اجرایی ریاست دوهم مرستیال هم ټینګار کوي چې دوی ټاکنو ته ژمن دي، خو د ځنډ لامل یې وضعیت دی. انشاءالله زمینه برای برگزاری انتخابات و تعیین کمیشنرها و ترتیبات دیگهش گرفته میشه. بل خواننده ولسی جرګې غړو د اساسي قانون د څار کمیسیون غړي را بللی و د ټاکنیزو ادارو د قانون تعدیل استازي په غوسه کړل. دا حکومت نمیخواد که اصلاحات در قوانین انتخاباتی بیه و حکومت نمیخواد که انتخابات شوه. ولسی جرګ و شورای ملی میخواد روز چهارشنبه فرصت داده شوه که اگر اونا توجه کردن به تقاضای شما و مجلس محترم که خیلی خوب خواهند آمد، اگر توجه نکردن بعد از اون ما و شما میتونیم که در ارتباط با این قضیه تصمیم بگیریم. په پای کې پریکړه وشوه چې د دې ادارې ته نوی لیک واستول شي او دوی ته نوی وخت هم ورکړ. شرایط وطن و جایگاه حقوقی که ما داریم ای کسر شان نیست، یک مکتوب حقوقی را به آدرس اونام روان کنیم. تر دې مخکې هم د غوراوي کمیټې په کار پیل کړی و، خو د ستونزو له امله دا پروسه ټکنۍ شولې. له ټاکنو څارونکي ادارې وایي دوی هیله مند دي چې دا پروسه د نړیوالې ټولنې د مرستو د راجلبولو لپاره یوه پلمه نه وي. د نړۍ د اتنوي ترهګرو ډلو ځنې شل ډلې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ډیورنډ فرضي کرښې په اوږدو کې پرتې دي. د بهرنیو ځواکونو عمومي قمندان وایي بهرني ځواکونه د افغان امنیتي ځواکونو تر څنګ په دنده بوخت دي څو ترهګرې ډلې په سیمه کې چې په سیمه کې فعالیت لري له منځه یوسي. د نښتې له ډېروالي سره سم د بهرنیو ځواکونو قمندان وایي چې په نښته کې د افغان سرتیرو خصوصا پولیسو تلفات ډېر شوي دي. زه د افغان سرتیرو د تلفاتو ډېروالي ته اندېښمن یم، خو له دې سره سره دوی په 2015 کال کې وکولی شوای څو دښمن خپلو موخو ته ونه رسیږي او په 2016 کال کې ټاکل شویو موخو ته ونه رسیږي. دا چې د طالبانو په لیکو کې ستونزې دي، دوی ډېر کوښښ کړی څو دښمن له منځه یوسي. نوموړی وایي د اتنوي ترهګرو ډلو په منځ کې شلې د افغانستان او پاکستان ترمنځ په ګډه پوله کې فعالې دي. زموږ ماموریت ځکه په افغانستان کې مهم دی چې د اتنوي ترهګرو ډلو له منځ څخه شلې د افغانستان او پاکستان په ګډه پوله کې دي، او دا د نړۍ په یوه سیمه کې د ترهګرو ډلو تر ټولو غټ شمیر دی. نیکولسن زیاتوي دا دوی به افغان سرتیرو ګډو عملیاتو داعش وسلوالو ته هم سخته ماتې ورکړې. د افغان سرتیرو تر څنګ امریکایي سرتیرو هم داعش ته سخت زیان رسولی دی، او په اوس وخت کې 12 مشران وژل شوي دي او په ننګرهار کې شتون 25 سلنه کم شوی دی. د ولسي جرګې غړي وایي چې دا دوی په مشرتابه او تدارکاتي برخ کې سمون او د پوستو کموالی د افغان سرتیرو د تلفاتو د کموالي یوازنۍ لارې دي. یکی بخش پلیسی قوتای خارجی از افغانستان که صادق نیستن، خارجی‌ها به هیچ نحوه در جنگ و آرامش افغانستان صادقانه عمل نمی‌کنند. یکی بخش جنگ‌های نیروی امنیتی خود ماست. نحوه تاکتیک جنگ طالب نسبت به گذشته بسیار فرق کرده. حجم توطئه و مداخلات بیرون جنگ نااعلان شده است بسیار شدید است. خو ویل کېږي اوس 70% خاوره له دولت سره ده، 30% له وسلوالو سره، او 40% نوره ده وسلوالو او دولت ترمنځ لاس په لاس کېږي. افغان حکومت ته نه ښایي چې د ترهګرو پر ملاتړو د فشار راوړلو په برخه کې له هر ډول هڅو ډډه وکړي. د ملي شورا یو شمېر غړي په دې مطلب د ټینګار تر څنګ وایي چې افغانستان له شته موقع څخه په ګټه اخیستنې سره باید په افغانستان کې له ترهګرو ډلو څخه د اسلام آباد د ملاتړ په تړاو ټول اسناد له نړیوالې ټولنې سره شریک کړي. په نوي کړنه کې امریکایي قانون جوړونکو د ترهګرو د ملاتړو هیوادونو په نوم لړ کې د پاکستان د نوملیکنې لپاره یوه طرحه وړاندې کړې. اوس د ملي شورا یو شمېر غړي له افغان حکومت څخه غوښتنه کړې چې له دې موقع د ګټ اخیستنې په ترڅ کې دی له ترهګرو د پاکستان د ملاتړ په تړاو خپل شته سندونه نړیوالې ټولنې ته وړاندې کړي. باید حکومت افغانستان از این فرصت حد اکثر استفاده را بکنن در جهت از این که منبع و تمویل کننده های حراس افغانی را بیشتر مشخص بسازن و اینا را در جامعه بین المللی و خصوصا در آمریکا بیشتر معرفی بسازن. د ولسی جرګې او شمیرغړي په دې باور دي چې له ترهګرو د اسلام آباد د ملاتړ په تړاو د سندونو وړاندې کیدل کولی شي د افغانستان د امنیت په ټینګښت کې ګټور تمام شي. زموږ په امنیتي سکتور باندې غږ داسې هغه اسناد دوی باید د ملل متحد په دسترس کې ورکړي تر څو پورې افغانان وسي کولی دلته په امن باندې ژوند وکړي. د ملي شورا یو شمېر غړي له نړیوالې ټولنې غواړي چې پر پاکستان د فشار راوړلو په ترڅ کې له ترهګرو د یاد هیواد ملاتړ ودروي.
تقاضای ما از اون است که اینا باید که فشارهای را وارد بکند به صورت مستقیم و غیر مستقیم تا کشور همسایه ما را وادار به بکند که بعد از این نباید که با ما افغانا نه تروریسم نه توری نه تولید بکند نه صادر بکند و نه دوباره ترمیم بکند. که څه هم د ولسمشر دویم مرسیال د ملګرو ملتونو په ناسته کې له ترهګرو د پاکستان د ملاتړ له امله په رسمي ډول شکایت وکړ، خو د شنونکو په باور د دغو ادعاو نه مستندوالی د دې لامل کیږي څو دغه شکایت مطلوبه پایله ونه لري. د روزګان امنیه قماندان محمد وایس صمیمی او د امنیه قماندانۍ د امنیت امر له خپلو دندو ګوښه کړی شوي دي. د روزګان د والی وایان د دې کسانو د ګوښه کېدو لامل په دې ولایت کې د ناامنۍ پراخېدل بولي او ټینګار کوي چې دغه کسان د پښتنو ګرویګونو لپاره کابل ته بلل شوي دي. بلخوا د ولسي جرګې غړي په روزګان کې د ناامنۍ لامل د حکومتي مشرانو او د دې ولایت د امنیتي چارواکو ناغېړي بولي. د هېواد په یو شمېر ستراتیژیکو ولایتونو کې د ناامنۍ پراخوالی د ولسي جرګې د یو شمېر غړو له سخت غبرګون سره مخ شوی. په همدې لړ کې دوی د دې کړنې لامل د حکومت ناغړي بولي. گزارشاتی از اینجا میرسه وضعیت بسیار خراب هست، چیزی را که جناب همکار عزیز ما آقای لالایی فرمود. امیدوار هستیم که پارلمان افغانستان در این راستا اقدام جدی کنه. جناب رئیس، ما تنها قانونگذاری وظیفه ما نیست، تنها استجواب سزا وظیفه ما نیست، قسمت اعظم شنیدن صداهای مردم است. چرا اینا جدی در رابطه فکر نمیکنن و جدی یک جنگ یک استراتژی فکر نمیکنن که حداقل ما هر رو شاهدی بهترین جوانای عزیز خود هستیم که ما دست میتیم و مسئول اصلی از این قضیه قماندان امنیه هست و باید در پنج قانون سپرده شود. بلخ د 215م اتل قل اردو قماندان اوروزګان ته د خپل سفر په ترڅ کې ډاډ ورکوي چې کله به هم دغه ولایت له نسکوریدو سره مخ نشي. یک تعداد مردم تر فکر میکر که والا هر چی که ما دل ما بخواه اردو هست که امنیت کلیدی کشور به دوش اردوی ملی هست و ما از کشور خود پامی. د نموری په خبره ځینې کسان غواړي چې بیات ولایت کې ملی ګټې د شخصي ګټو قربانی کړي. به ارتباط مسائل کې به اونا سپرده شدن ولی قانون اونا را جزا میتن. موضوع زور نبود، سازش بود، آوردن پوستا و پوستا چیز که 89 پوسته را بر دشمن لاکه ده. ده غمنتی چارواکی دار برکویچ بیاد ولایت که بعد امنیت ده تینگخت او ده وصلوال و مخالفین و ده زپل که دول پارخپل و حدسو تا دوام برکری. با هم دیلر که ده روزگان امنیه قماندان او ده امنیت امر ده دنده ایزه نغیره لعمل لخپل و دندو گو خکره شوی او ده لاسرن و لپاره کابل تستول شوی. د اجرایه ریاست دویم مرستیال وایي د یوې لارې او یو کمربند تړون لاسلیک کولی شي افغانستان په ځان بسینې ته ورسوي. محمد محقق په یوه خبري ناسته کې ټینګار وکړ د ملي یووالي حکومت هڅه کوي څو په ځان بسینې ته ورسیږي او اقتصادي سترو تړونونو ته د افغانستان لاسرسی کولی شي افغان وګړو ته نوې موقع برابره کړي. در سفر وروسته په خبري ناسته کې ګډون وکړ او ویل دا سفر لاسته راوړنو ډک او دوی هیله مند دي چې یو کمربند او یوه لاره به د افغانستان له ستونزو وژغوري. بسیار مهم است که ما بتوانیم این جاده را احیا بکنیم. هم برای اقتصاد منطقه مفید است و هم برای اقتصاد چین من حیث بزرگترین اقتصاد منطقه و دومین اقتصاد جهان. نوموړی وایي کوښښ کوي څو افغانستان په ځان بسیا شي. ما باید خود ما و پای خود استاچیم. مناسبات تجارتی ما بسیار اقلام صادراتی در افغانستان داریم که بازار خوبی میشه چین برای این اقلام باشه و همچنین موادی که برای افغانستان ضرورت است از اونجا وارد کنیم. محقق زیاده کرده حکومت دو کار تیر شوی خو هیله مند په راتلونکو درې کلونو کې د خلکو هیله پوره کړای شي. ان شاء الله سه سال دیگر هم بتونه که تا زمان کمی رشد و بلوغ بیشتر پیدا بکنه و مردم خدمت بکنه. ولادی سره سره ولس مشرۍ مانی وایچ د 18 د حل په خاطر شونې د دواړه مشرانن مازدیګر بیا سره وویني. د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د اسلامي حزب سره د افغان حکومت د سولې هوکړلیک لاسلیک نن د ولسی جرګې د غړو د بیلابیلو غبرګونونو سره مخ شو. د ولسی جرګې رئیس د دواړو لورو څخه غوښتنه کوي څو په خپلو کړو ژمنو عمل وکړي. خاغلی ابراهیمی په دې باور دی چې د دې پروسې بریا به له افغان حکومت سره د نورو مخالفو ډلو د یوځای کېدو پیل وي. تر ډیرو خبرو وروسته د حزب اسلامي او حکومت ترمنځ د سولې تړون وشو. د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي حکمتیار دا هوکړه د امریکې په غوښتنه لاسلیک کړې. ما خوش باور نیستم. صلح و ثبات و
با خامی توافقنامه را که با حزب حکمتیار اینا امضا کردن به افغانستان نمیآید. زین نور بیا وای چې استاذ نه خید خلکو اذهان مخشوش کړي او په دې خبرو دي د سولې شورا او حزب اسلامي ترمن زاړي کو ته زیان نه رسوي. څوک وایي چې حکمتیار څوک نه لري، مونږه تر شا ولاړ یو، ټول افغانان تر شا ولاړ دي، صلح طلبای کوو، جدل خواهش کوو، حکمتیار امریکا نه دراوستي. د ولسی جرګې رئیس بیا د دې حکم ملاتړ کوي، وایي هلمند نور وسلوالې ډلې هم له حکومت سره یو ځای شي. مطابق این موافقتنامه و احترام به ضرورت بزرگ مردم افغانستان و احترام به قرآن عظیم شان که صلح خیر هست، اینا به تعهداتشان باید استوار و پایدار باشند. وسوس ده حکومت مسولین لو ده سول شورا کوخه کوي سو ده حزب اسلامی ده مشر نوم ده امریکای لا تور رسخه وباسي او بیا حکمتیار کابل تراشی. افغان حکومت با تریوی راتلون که ونه پوره لالمان سرا د افغان کډوالو پاړه یو هوکړلیک لاسلیک کړي. د کډوالو چارو وزارت وایي وای د دې هوکړلیک په لاسلیک سره به په المان کې د افغان کډوالو ډېرې ستونزې حل شي او هم به هیواد ته د دوی د داوطلبانه راستنېدو لپاره موقعه برابر شي. په تیرو دو کلونو کې 300,000 تنه اروپا ته کډوال شوي دي. د کډوالو وزارت له المان سره داسې هوکړې خبره کوي چې خپل خوښې افغانان به بیرته هیواد ته ستانه شي. کاری را که به صورت عاجل روی از او کار صورت خواهد گرفت انتقال 2500 پناهجویی است که خودشان درخواست برگشت داوطلبانه به داخل افغانستان دارند و پس از او شناسایی میشه و تعداد افرادی که کیسهایشان پذیرفته نشده باقی ماندن از اونا در اون کشور و یا هم برگشتاندنشان به داخل افغانستان. نوموړی وایي چې په یونان کې د کډوالو وضعیت د اندېښنې وړ دی او زیاتوي 2000 افغانان د یونان په پوله کې بند پاتې دي. مشکلاتی که متوجه او تعداد افغان هایی که در حال حاضر در یونان به سر می برند به خصوص در مرز مشترکی که با مقدونیه و صربستان وجود داره، اونا میشه گفت که حتی گیر ماندن در اونجا، نه راه پیش برفتن دارن و نه هم راه بر برگشت. خوزین مدنی فعالان بیا په یونان که در کډوالو ستونزې د اندېښنې وړ بولي، وایي حکومت باید در کډوالو د حقوقو ملاتړ وکړي. حکومت افغانستان واقعا باید تلاش بکنه تا از حقوق شهروندانش در تمام کشورهایی که اینا مهاجر هستند و یا به مهاجرت دست یازیدن دفاع بکنه. د یادونه داشت کډوالو وزارت د بروکسل د ناستې په څنډه کې بله کډوالو سره د مرستې په برخه کې خبرې ولري او شونې د نړۍ هم په دې برخه کې مرسته وکړي. حکومت به هیڅکله هم اطلاعاتو ته د لاسرسي په برخه کې د رسنیو خنډ نه شي. د ولسمشر د وایان مرستیال د دې مطلب په څرګندولو سره هغو ادارو ته خبرداری ورکوي که خبریالانو ته د اطلاع ورکولو په برخه کې ناغېړي وکړي له قانوني چلند سره به مخ شي. د حکومت دغه مسؤول وایي د ملګرو ملتونو په عمومي ناسته کې د خبریالانو د وضعیت په اړه د ولسمشر د دویم مرستیال اندېښنه رسنیو او خبریالانو ته د ملي یووالي حکومت د ارزښت ورکولو ښودنه کوي. حکومت یو ور بیا له رسنیو سره د اطلاعاتو د شریکولو ژمنه وکړه او خبرداری ورکړ. هغه حکومتي ادارې چې د اطلاعاتو په ورکړ کې ځان تیروي دوی به تر قانوني پوښتنو لاندې راشي. هر وزارتخانه یا سخنگویی که حاضر به دادن معلومات با رسانه ها نباشد، شما میتونید معلومات و همین خبر را به دفتر سخنگوی ریاست جمهوری شریک کنید و قطعاً نو موړی زیاتوي چې حکومت رسنیو ته ارزښت ورکوي او کله به هم پر دوی محدودیت وضع نه کړي. معاون دوم ریاست جمهوری در مجمع عمومی سازمان ملل هم مشکلات رسانه ها و خبرنگاران افغانستان بیان کردن و در بیانیه رسمیشان از مجمع عمومی سازمان ملل خواستار یک نماینده ویژه برای رسیدگی به مشکلات خبرنگاران در افغانستان شد. ولسمشر ماڼۍ په رسنیزه برخه کې د بې سارې ودې خبرې کوي او د شمیرو له مخې اوس په هیواد کې 15 لیدنې 1200 خپرونې او 200 راډیوګانې فعال دي. د ولسمشر د ویان مرستیال زیاته کړه حکومتي ویندویان ژمنه کوي چې له خبریالانو سره به د اطلاعاتو په شریکولو کې مرسته کوي. نړیوال خبرونه تر لږ ځنډ وروسته ملتیا مو کوي. او دا هم څو نړیوال خبرونه. د عراق په شمال تکرت ښار کې د یوې چاودنې په پایله کې شاوخوا 12 تنه وژل شوي او یو شمېر نور ټپیان دي.
رویترز د عراق د امنیتي چارواکو لخلې راپور ورکړی چې دغه چاودنه نن سهار هغه مهال رامنځته شوه چې لومړی څو تنو وسلوالو کسانو په تکرت خار کې د پولیسو پر یوې پوستې برید وکړ او وروسته د چاودیدونکو توکو یوې ډکې لارې ته د دې پوستې په مخ کې چاودنه ورکړ شوه. تر دې مهاله کومې ډلې د دې چاودنې مسؤلیت په غاړه نه دی اخیستی. پاکستانی او روسی پوځیانو د لومړي ځل لپاره په پاکستان کې ګډ پوځي ازمایښتونه پیل کړي دي. راپورونه کاږي چې د روسیې سرتیرو لومړۍ ډله پرون پاکستان ته ورسېده او په پام کې ده چې دغه تمرینونه به د اکتوبر تر 13 نېټې پورې دوام وکړي. د پاکستان او روسیې ګډ پوځي تمرین په داسې حال کې ترسره کیږي چې اسلام آباد د واشنگټن سخت ملګری هیواد شمېرل کیږي. د فارک وسلوالو د کولمبیا له دولت سره د سولې تړون په رسمي ډول ومنلو. راپورونه کاږي چې د کولمبیا په پلازمینه هوانا کې د څلور کلونو خبرو اترو وروسته دولت او د فارک مخالفه ډله د سولې هوکړه ته ورسېدل څو په دې هېواد کې جګړه پای ته ورسېږي. په پام کې ده وروستۍ هوکړه دوه ورځې وروسته د کولمبیا د ولسمشر او د فارک ډلې د مشر ترمنځ لاسلیک شي. د امریکې د واشنگټن ایالت د سیاتل خار په شمال کې په پلورنځي کې د ډزو له امله شاوخوا څلور تنه وژل شوي دي. راپورونه کاږي د دې خار پولیسو تایید کړی چې یو تن مزنون تښتېدلی دی او د نوموړي د نیولو لپاره عملیات روان دي. په همدې حال کې تر دې مهاله د برید کوونکو هویت روښانه شوی نه دی. امریکا د وسلو د لیک قانون د شتون له امله تل د دې ډول پیښو شاهد. اقتصادی خبرونه هم تر ځان وروسته ملتیا وکړي. اقتصادی خبرونه ته مو هرکلی کوم. ډیر ژر به د سیمې هیوادونو په کچه د یو ستر تونل چارې د سالنګ په غرونو کې پیل شي. د مالیه وزیر د آسیا پراختیایي بانک له استازي سره په خبري ناسته کې وویل په سالنګونو کې د تونل جوړول د افغان حکومت یو ستر هدف دی او چارې به ډیر ژر پیل شي. د ټولګټو وزیر په وینا دغه تونل به 12 کیلومتره اوږدوالی ولري چې د اولنګ سیمه به د سالنګونو له دوشاخ سره ونښلوي. د آسیا د پراختیایي بانک استازي نن د مالیې له وزیر سره د یوې هوکړې په لاسلیک کولو سره د سالنګ د نوي تونل د جوړېدو لپاره 2.5 میلیونه ډالره د افغان حکومت په واک کې ورکړل چې 15 میلیونه یې د جاپان لخوا ورکول کیږي. په دغو مراسمو کې د مالیې وزیر وویل په سالنګ کې د نوي تونل په جوړېدو سره به له مرکزي آسیا هیوادونو سره د سویلي آسیا سوداګریزې اړیکې پیاوړې شي او حکومت د دې پروژې په پلي کېدو کې ځنډ نه کوي. تدارکاتش انشاءالله در روزهای آینده کارش پیش خواهد رفت و انتظار مایی است که با تکمیل ازی یکی از اهداف کلان حکومت وحدت ملی که موضوع اتکا به خود است به او نائل بهیم. په همدې لړ کې د ټولګټو وزارت چارواکي د سالنګ د نوي تونل د جوړېدو سربیره سکال د 12 کیلومتره په اوږدوالي سره د سالنګ د اوسني سړک د کال پیل کېدو خبر ورکوي. سړک ها و تونل موجود از منطقه جبل سراج تا منطقه خنجان به طور اساسي و مکمل هم ترمیم خواهد شد و هم تونل موجود اپگرید خواهد شد، یعنی سیستم تهویهش، سیستم لایتینگش و سیستم فرشش. د حکومتي چارواکو په خبره د سالنګ د نوي تونل په جوړېدو سره به ډېرې اسانتیاوې رامنځته شي او مسافرین به په لنډه موده کې له سویلي سالنګ څخه شمالي سالنګ ته ورسیږي. او وروستی خبر هم ده چې مصر د 300 امریکایي ډالرو په ارزښت لومړني توکي له افغان اړمنو کورنیو سره مرسته وکړه. د افغاني سرې میاشتې ټولنې مسؤلین وایي په دغو مرستو کې کمپلې، درمال، طبي تجهیزات او خوراکي توکي شامل دي چې په پام کې ده د ژمي له رارسېدو وړاندې دغه مرستې د افغانستان په ولایتونو کې اړمنو او زیانمنو کورنیو ته وویشل شي. د مصر د عربي هیواد د مرستو لومړنۍ بسته چې کمپلې، درمال، طبي او خوراکي توکي پکې و افغانستان ته راورسېدل او یا د مرستې په سره میاشت په ولایتونو کې په اړمنو کورنیو او روغتونونو د ژمي په لړ کې وویشي. مواد امدادي ایشان که شامل غذا و غیر مواد غیر غذایی است و ادویجات است که ارزشش
بیشتر از 100 هزار دلار می باشد با ما عنایت فرمودند و ما از این امدادی که اینا برای مظلومین افغانستان از طرف مردم مصر کردن، ما به حیث نماینده های مظلومین افغانستان از ایشان تشکر میکنیم. بلخوا د مصر د سفارت استازه وایج دوی لړمنو کورنۍ سره مرستو ته ژمندي. زموږ نننۍ مرستې د دې خودنه کوي چې مس لاړمنو کورنیو سره مرستو ته ژمن دی. موږ په تیرو څو لسیزو کې د افغانانو تر څنګ کوښښ کړی چې مرسته وکړو او لاړمنو کورنیو سره به مرستو ته دوام ورکړو. د یادونې ده چې د مصر هیواد په تیرو کلونو کې د پولیسو د روزنې تحصیلي برسونه او بشري برخې له افغانستان سره مرستې کړي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د افغانۍ پر وړاندې د بهرنیو اسعارو اوس هم د کابل په ګډون د هیواد د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوینه. او د خبرونو په پای کې لغ خپل ټولو تخنیکی او خبري همکاران څخه په مننه دا و د دې غړي خبرونه ل ملته او مننه خوشاله شو.